د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. د شهادت مفهوم او د شهیدانو مرتبه ټول ثنا او صفت هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو په لون کې دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: والشهداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم. ژباړه: هماغوی د خپل رب په وړاندې صادقان یعنی رښتینی کسان او شاهدان دي، د هغو لپاره د هغو د کړنو اجر او د ایمان رڼا ده. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. هغه فرمایي: زه د دې لپاره لیږل شوی یم چې نیک اخلاق بشپړ کړم. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو ترنو مسلمانانو ورونو، یقینا الله جل جلاله په خپلو بندگانو کې ځینې خلک غوره کړي او هغوی په شهادت باندې ځانګړي کړي دي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي: وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. جبارا پر تاسې دا مرحله ذکر راوستل شو چې الله دا کتنه غوښتله چې په تاسې کې رښتینی مؤمنان څوک دي، او د هغو خلکو انتخاب ولې غوښتل چې په واقعي توګه د رښتینوالۍ شاهدان وي. دا چې د شهادت معنا ډیره لوړه ده، نو مقصدونه یې هم بیلابیل دي. دې ته شهدا ځکه ویل کیږي چې الله جل جلاله او دغه ملایکې به د شهیدانو لپاره په جنت باندې گواهی ورکوي، او دوی ژوندي دي او د الله په نیز هغوی ته روزي ورکول کیږي، او همدارنګه په دې باندې به شاهدي ورکوي چې دوی لپاره جنتونه تیار کړی شوي دي، او همدارنګه په دې باندې به گواهی ورکوي چې الله جل جلاله به خپلې وعدې د دوی سره پوره کوي. او همدارنګه ځینې نورې معناګانې هم شته چې د دغه لفظ مرتبه پرې زیاتیږي، او د شهیدانو د مرتبې په هکله الله جل جلاله فرمایلی دي: والذین قتلوا فی سبیل الله فلن یضل اعمالهم سیهدیهم ویصلح بالهم ویدخلهم الجنة عرفها لهم. او کوم کسان چې د الله په لاره کې وژل شي، الله به د هغو عملونه هیڅکله ضایع نه کړي، الله به هغوی ته لارښوونه وکړي، د هغو حالات به سم کړي، او هغو به هغه جنت ته ننه باسي چې د هغه خوالی ورپېژندل دی. او شهیدان د الله جل جلاله رحمت ته هیله او امید لري، ځکه چې دوی خپل روح د خپل هیواد د دفاع په برخه کې او همدارنګه د الله په لاره کې قرباني کړې ده، او همدارنګه د شهادت مرتبه ترلاسه کړې ده، او داسې سوداګري کړې ده چې هرومرو ګټه لري. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي: ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه. حقیقت دا ده چې الله له مؤمنانو څخه د هغوی نفسونه او د هغوی مالونه د جنت په بدله کې اخیستي دي. نو د شهادت مرتبه الله جل جلاله د پنیز باندې د لوړو مرتبو څخه ګڼل کیږي. شهادت د الله په نیز درې ډوله دی: یو دا چې ډیر لوړه مرتبه او ځای لري، او هغه دا چې د دښمن په وړاندې شهید شي چې د خپل هیواد په دفاع کې ولاړ اوسي او د الله جل جلاله رضا لپاره خپل ځان قرباني کړي. په دې اکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: الله جل جلاله ته د دې دوه سیزونو نه بل څه ډیر خوښ نه دي، یو هغه ساس کې د سترګو چې د الله په لاره کې هغه توی شي، او بل هغه اساس کې د وینې چې د الله په لاره کې هغه وبهیږي. یو بل ډول شهادت چې په مرتبه کې د دې څخه کم نه دی، هغه دا چې څوک د خپل هیواد په ساتنه کې شهید شي او د هغې شتمني ساتنه وکړي، او یا هم د هغه د لوړوالي لپاره کار کوي، لکه هغه پولیس چې د عبادت ځایونو ساتنه کوي، او هغه کسان چې د سیلانیانو ساتنه کوي چې زموږ هیوادونو ته راځي، د هغه د آثارو ساتنه کوي. نو که چیرته په دې لاره کې دوی شهید شي، نو هغه د خپل کار په اخلاص کې شهید شوی دی.
نو په دې هغه په بشپړ ډول هغه د خپل دنده سرته رسولی ده. نو دا هم د الله په لاره کې د شهادت یو ډول مرتبه ده، لکه هغه عام موظف چې د عام مال ساتنې په لاره کې شهید شي، نو هغه هم د الله په لاره کې شهید ګڼل کیږي. او همدارنګه هر هغه څوک چې د خپل نفس او یا د بل چا په دفاع کې او یا هم د خپل ځان او د بل د ابرو په دفاع کې شهید شي او یا هم د مال په ساتنه کې مړ شي، نو هغه هم شهید ګڼل کیږي. په دې هکله نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، څوک چې د خپل مال په دفاع کې وژلې شي هغه شهید دی، او څوک چې بغیر د وینې نه چې قصاص ورباندې وي او وژلې شي نو هغه شهید دی، او څوک چې د خپل دین په دفاع کې وژلې شي نو هغه شهید دی، او څوک چې د خپلې کورنۍ په دفاع کې وژلې شي هغه شهید دی. دا ټول هغه کسان دي چې د خپل هیواد ارزښتونو ساتنه کوي او هغه مالونه او نفسونه او ابرو ساتنه کوي چې اسلام مبارک دین په هغه باندې برید او تجاوز حرام ګرځولی دی، او په دې باندې امر کړی دی چې د هغې ساتنه وشي او دفاع ترې وشي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، د هر مسلمان په بل مسلمان باندې وینه، مال او ابرو حرامه ده. دا چې شهادت یوه ورکړه ده چې الله جل جلاله د خپلو خلکو کې غوره خلکو ته ورکوي چې د انبیاو او رسولانو وروسته راځي، نو دوی د قیامت په ورځ به لوړې مرتبې لري. او د شهادت د اغیزو او د ثمرو څخه یو هم دا دی چې شهیدان د مرګ احساس نه کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې شهید د مرګ احساس نه کوي، او په بیلابیلو حدیثو کې په دې باندې ټینګار کړی دی. همدارنګه شهیدان د قبر د عذاب څخه به په امن کې وي. یو سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل چې اے د الله رسوله، آیا دا سمه ده چې مؤمنان به په قبر کې وي؟ پوښتنې به ترې کیږي مګر شهید. هغه وفرمایل آیا دا بسنه نه کوي چې په دې دنیا کې د خپل سر په بدل کې تورې څخه کار اخیستی دی؟ همدارنګه د هغوی نیک کارونه هیڅکله له منځه نه ځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي او په دې کې په همدې باندې ټینګار کړی دی. همدارنګه شهید به د قیامت په ورځ په ډېر عزت سره راپاسولی کیږي، او د هغه څخه به د مسکو بوی ځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې حکله فرمایلی دي، زما دې په هغه ذات باندې قسم وي چې زما نفس د هغه په لاس کې دی چې هیڅوک به د الله په لاره کې خبره نشي کولی، او الله ډیر ښه پوهیږي په هغه چا چې د الله په لاره کې ځانونه قرباني کړي دي. دوی به د قیامت په ورځ چې راځي نو د مسکو بوی به ترې ځي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. او زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، زمونږ شهیدان به تل د امت په حافظه کې همداسې تل ژوندي پاتې وي، ځکه چې هغوی د قربانۍ او د شرافت او د میړانې یو تاریخ پریښی دی. او که د الله جل جلاله خوښه شي نو دوی ته به حقیقي ژوند ورکوي چې همیشنی دی، او هغه هیڅ مثیل نه لري. په دې هکله الله جل جلاله فرمایلی دي، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وان الله لا يضيع اجر المؤمنين. کوم کسان چې د الله په لاره کې وژل شوي دي هغوی مړه مه ګڼئ، هغوی خو په حقیقت کې ژوندي دي. د خپل را په وړاندې روزي مومي، څه چې الله د خپلې لورینې له مخې هغوی ته ورکړي دي پر هغه خوښ او سوکاله دي. او په دې ډاډه دي چې کوم مؤمنان چې له هغو وروسته په نړۍ کې پاتې دي او لا تر اوسه پورې هلته نه دي رسېدلي، د هغو لپاره هم څه ویره او کړاو نشته دی. هغوی د الله په لورینه او د هغه په مهربانۍ خوشحاله او سوکاله دي، او هغه ته سرګنده شوې ده چې الله د مؤمنانو اجر نه ضایع کوي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په بیلابیلو حدیثو کې په همدې باندې ټینګار کړی دی، او ویلي دي چې شهیدان به د الله په نسب په لوړه مرتبه کې وي، او همدارنګه د هغې روحونه او د قیامت په ورځ به په داسې حال به راپاسول کیږي چې د هغوی د بدن څخه به د مسکو بوی ځي. هغه څوک چې د الله جل جلاله څخه د شهادت غوښتنه وکړي او په صداقت او په اخلاص سره دا غواړي، نو الله به د هغه مرتبه ور په برخه کړي.
پدې کړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دي څوک چې د الله څخه د شهادت مرتبه په صداقت سره وغواړي نو الله به هغه د شهیدانو مرتبه ورکړي. اگر که هغه په خپل کټ کې هم مړ شي نو داغه چا څخه هڅه چې د خپل دین او د هیواد د شتمنیو ساتنه وي او په دې لاره کې هغه مړ شي نو شهید ګڼل کیږي. نو داغه چا لپاره د خوښي او مبارک وي چې الله جل جلاله د شهادت لپاره غوره کړی دی، ځکه چې هغې ته یې په دې باندې عزت ورکړی دی چې د انبیاو او رښتینو خلکو او د صالحو او د نیکانو سره به وي او همدارنګه د هغوی تر څنګ به وي. همدارنګه په دې کړه الله جل جلاله فرمایي ومن یطع الله والرسول فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. څوک چې د الله او پیغمبر اطاعت وکړي نو د هغو خلکو ملګری به وي چې الله پیرزوینه پرې کړی ده. یعنی پیغمبران رښتیا ویونکي شهیدان او صالحان د هغوی ملګرتیا څومره ښه ده چې چاته په برخه شي. الله جل جلاله دې زموږ په شهیدانو باندې ورحمیږي، زموږ ګران هیواد د نورو هیوادونو سره یو ځای ساتنه او ملي شي.